السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی آل انډیا مسلم لیگ. دا د مسلمانانو پارټي و په سب کانټیننټ کې. نو نن به موږ دا وایو چې دا ولې په وجود کې رااله او کله. نو وار آف انډیپندنس چې کله وشو په 1857 کې، نو د دې نه بعد سر سید احمد خان مسلمانانو له دا ایډوایز ورکو چې ناٹ ټو جوین پالیټکس نه ځان لرې ساتئ او په دې کې به شرکت نه کوي. کله چې سر سید احمد خان وفات شو، نو د هغې نه بعد مسلمانانو دا محسوس کړه چې د مسلمانانو یو خپل پولیټیکل پارټي پکار ده. نو کله چې د محمد ایجوکیشنل کانفرنس په 1906 کې په ډاکا کې اینول میټینګ و، نو په هغې کې دوی دا ډیسایډ کړه چې د مسلمانانو یو سپریټ مسلم پولیټیکل پارټي چې کوم ده هغه پکار ده. نو بیا اول راځو د دې فاونډرز لا چې د آل انډیا مسلم لیگ فاونډرز څوک دي. نو سر آغا خان، محمد علي جوهر او نواب سلیم الله خان او لاس نمبر نواب وقار الملک. دا ټول د دې څه دي فاونډرز دي. د دې فرست پریزیډنټ وو سر آغا خان. د دې هیډ آفیس یې ډیسایډ کو په علیګړھ کې، او فرست میټینګ د دې شو په 1907 کې په کراچۍ کې، او په دې کې دوی دا ډیسایډ کړه چې مسلمانانو له به ممبرشپ ورکو. او په 30 دسمبر 1906 کې دا څه شوه اسټیبلش شو. اوس راځو د دې کازز لا چې د آل انډیا مسلم لیگ د جوړولو کازز څه وو. نو اولنی نمبر خو زموږ سره د آل انډین نیشنل کانګرس چې اولنی وجه دغه پولیټیکل پارټي و چې دوی صرف د هندوانو دپاره کوشش کوو او مسلمانانې اګنور کول. ټیک شو. نو اولنی وجه خو دا وه. دویمه وجه د دې دا وه نیګیټیو رول اف هندوز ان 1857 کوم چې وار اف انډیپندنس شو، نو په هغې کې د هندوانو نیګیټیو رول دا هم د دې د جوړولو یو وجه وه. یو بل هندي اردو کنټروورسي په 1867 کې چې کوم هندي اردو کنټروورسي شوې وه، نو په هغې دغه هم د دې وجه وه. دویم چې کوم دی انډین کونسل ایکټ کوم چې په 1892 کې دا ایکټ پاس شو، دا یو د دې وجه وه. او لاس نمبر بنگال پارټیشن په 1905 کې چې کوم شو، نو دا ټول چې کوم دي دا د دې آل انډیا مسلم لیگ د فارمیشن کازز دي. اوس راځو ابجیکټیوز لا چې د دې پارټۍ آل انډیا مسلم لیگ پولیټیکل پارټۍ ابجیکټیوز څه دي. نو ټو بیټر ریلیشنز of Muslim with government، چې موږ به کوشش کوو چې د ګورنمنټ سره موږ ریلیشن سکو هغه ښه. then number 2 coordinate with nations and political party، او نور چې کوم قومونه دي په سب کانټیننټ کې او پولیټیکل پارټیز دي د هغو سره به څه کوو کوارډینیشن وکړو. بل to protect Muslim rights، چې د مسلمانانو رایټس به څه کوو پروټیکټ کوو. to achieve self government if suitable with situation، او کوشش وکړو چې سیلف ګورنمنټ حاصل کړو که چېرته داسې سوټیبل سچویشن راغی چې په هغې کې موږ د ضرورت نه موږ به سیلف ګورنمنټ حاصلو. ټو اچیو هندو مسلم یونټي فار سوشل ویلفیر، او کوشش وکړو چې هندو مسلم یونټي چې کومه ده هغه موږ جوړه کړو. دې دپاره به کوشش کوو.